اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو بچوں کی اہل جیسا سے خدمت کی حاضر سب کو گرو اکرام علیہ السلام کی شفقت میں جیسا خدمت کی حاضر دی کدن کو سنگ اچھا تو معلومات ہے کہ پشاور کی دفولیو یو مسٹیک توجہ یو افوا پر اشوی دا یو خبر پر اشوی دی یقینی خبر ہے کہ ډیر مخمان تکلیف هم دی او ډیر مشکان مشمان چې کندی د یری دواجی اسپیټال تر روان شوی دی پہا حوالے سره مونږ سره ایس سی موجود دی کوم چې شفقت ایس سی دی دغه مونږ هم خبر اخلو. سید اکرم شاه صاحب السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر. یقینی خبر ہے چې تکلیف په مشمان ته به وی زګه چې د فولیو کوم هغه مسټیک شوی دی کوم ایکسپایری فولیو مشمان ته مې شوی دا دای بوج ډیرو ته تکلیف دی سر. دا کم چې یره دن وجر روان دی یا سبل سے وجر دغه مونږ تلک ظاهره کې سر. بسم الله الرحمن الرحیم. چې سحر په پېښور کې کوم واقع شوی دا غي هغه اثرات تر تغیر دي دلته دا ځنه مې چیرې بالکل دا ټول چې له ماشومان صحیح دي روان دي دي کې هم وی با چا ته ورګانه یا دا تقریبا په راغلي وي خو دلته چې جمعاتونو کې اعلانات جو چې به سپیټال تر راځي اوسته نه ولاه وایي یعنی هر ځړي ماشوم را روان کړي دي کې ډیر ماشومان داسې مګ ما په خپل وخت چې هغه ټیک دي او چونکی په علاقه کې اعلان شوی دی تاغی په ځبان راغلي دي او زه په خپل د پېښور کوم د پېښور نو ولا مازان نو سره سره دي دا پاره چې را دې تر کوم حالات کی دا کنټرول شي ډاکټران چې دې صحیح مانو کې علاج کی ما ته ایم ایس ای بچ دوا نه شته ما چې تاسو ما نه پیدا کې کرسمه کې پیدا کې دوا نه پیدا کول ستا کار دي دې چې سه په ما ویل دي ام بي سه په دوا نه رول کړی چې انجنیر یو شي مونږ دلته او زه په خپل دلته حاضر ما ډاکټرانو د کوم نه راوستي ډاکټرانو لګیا دي او دې عوام د زما دا پیلې چې په دغه کمره کې رښمو جوړوي چې چا سره ماشوم دي صرف هغه کس ته دنه زی چې ډاکټر معاینه وکړي چې دستري ضرورت یې ستنه ورته لګي که دستري ضرورت نه نو نیمبو دی او دا مالګې وبدي یعنی دا شی دی په دې باندې دا چینی او دا شی جوړ کی نو دا هغه نه مسله حل کیږي. دا شی دا خطرې څخه خبر نشته دی اوس په سونه ماشومان نه لري دي نو هغه زیات نه زیات چې کمپلینټ لګا دا چې ټوټیا دی ولورتي ټوټیا نه لا غالبا چې ټاکړې نه دي دې لپاره عوام ته کومه دا اپیل دی چې مهرباني وکړي د خلکو خبرو پسې مزي اعلانات پسې مزي دلته چې کوم دی ما چې کم کس واقعي دا شي سم سره وي هدي راځي د توګه طریقې کې دا علاج هم کیږي ټریټمنټ هم کیږي فری وې کیږي دا نه ده چې دلته څو پی سي اني او تر اخري ماشوم چې تر څو بل دلته موجود دي په خبر باندې ته موجود دي ایم ایس ایف دلته موجود دي ډاکټران هم موجود دي ان شاء الله تعالی د علاج نه وفات نه وي چې هر قسمه د دې ماشومان ته ضرورت دي چې د دوا کم خلک چې کم خوف کری کم نشه کری یعنی هغه یره د بڑا کې چې یره زمون ماشوم الله دې نه کی الله دې نه کی زمون نه پناشي پدلا یرا باندې د ما دخل کو دتر روان دي سر او یقین خبردار چې یرا هم په کار دغه چې ماشوم ګل دي او سر دغه هماري ته سوې چې دخل کو ډیر په یرا کې دي کنه دي دغه دا چې څو راتم ما د پېښور د لیډینګ هسپتال د چلډرن سپیشلیست ویډیو کتا هغه وی د دې ساس کو کې داسې خطرناک شي نشته چې باندې ماشوم ځای کېدو څه خطر دا پر چې کړه سو ته په یو بوتل وینه ورکا چې کور ته لاړ شي په کور کې غږ نه کړي ولا کې سمستا خبر مہربانی ایمرجنسی نه بغیر بالکل دی مرضی په اعلانونو پسې او خپل کوچو مسول پسې مزه خدا نه خواسته تاسو ماشوم ته څه تکلیف فوري راځي مونږ دلته حاضر یو
ترسو پورې چې آخري ماشوم علاج دي شي زه خپل د موجود يم ډاکټر نو موجود دي دلته زه یو ډاکټر ایم ایس یو کس پرو ته نه پرېږدم زه خپل ماجر دي ومن دلته حاضرې او د دې خلکو د ماشومان علاج وکړي ځان مره راي چې دا ټایم راکول او بالکل کدن کو دا سو کدن چې ایس جی ا خبر دا سوړانه کړې کم چې په موجود روان دي یقیني خبردارنه کړه چا د ماشوم لخره په یا چا ګیره خراب شي یا مګیټه کې درد راځي هغه ماشوم د هسپتال ته راوړي باقي نور داسې چې چا د نشته لري هغه ماشومان ته کې چې کوم ایکسپایر ته ملو شوی دا یا کوم ایکسپایر باندې به باندې باندې ژوند کې شوی وي هغه ملو شوی هغه ماشومان ته تکلیف ان شاء الله بچته تکلیف نه وي رئیس مو یو جمله نه کوم ټایم راکوم